بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس، امید لرم چې تاسو ټول بخیر. نن زموږ ټاپک د کیمستري یو ډیر اهم ټاپک دی، د چپټر نمبر 1 چې هغه دی مول. نو راځئ چې موږ مول وپیژنو چې مول څه ته وایي. نو د دې ډیفینیشن نمبر 1 د دې دوه قسمه ډیفینیشن کیږي. یو ډیفینیشن دی ګرام اټامیک ماس، ګرام مالیکولر ماس اور ګرام فارمولا ماس is called mole. د دې نه مخکې لیکچر کې مونږه ګرام اټامیک ماس، ګرام مالیکولر ماس او ګرام فارمولا ماس ډیټیل ویل دی. تاسو لیکچر دې نه مخکې وګورئ. مطلب دا دی چې دا مول چې دی اټامیک ماس چې ګرام کې کوم ظاهر شوی دی هغې ته مول وایي. مالیکولر ماس چې په ګرام کې ظاهر شوی دی هغې ته مول وایي. او یا چې دی فارمولا ماس چې کوم ګرام کې لیکلی شوی دی نو هغې ته مول وایي. مثال په طور د اټامیک ماس په ګرام کې مثال 12 ګرام کاربن دا د 1 مول شه د کاربن. دغه شان د ګرام مالیکولر ماس د اوبو 1 مول چې دی نو هغه 18 ګرام دی، ځکه چې 18 د اوبو مالیکولر ماس دی یا مالیکولر ماس چې هغې سره موږ ګرام ولګو دا به مول شي. دغه شان د NaCl هغه فارمولا یونټ دی او د هغې ماس چې دی نو هغې ته فارمولا ماس وایي. فارمولا ماس 58.5 AMU دی، خو چې ګرام ورسره ولګې 58.5 ګرام وی نو دا به د هغې 1 مول شي. ډیفینیشن نمبر 2 کې موږ لیکلي دي د ماس آف 6.023 into 10 power 23 similar particles is called mole. یعنی دومره پارټیکلز چې کوم یو شان پارټیکلز دي 6.023 into 10 power 23 دوره یو شان پارټیکل وي او د هغې دوره پارټیکل سوره ماس رالی نو هغې ته به چې دی نو مول ویلی شي. او دا په مختلفو تجربو سره امیډو ایوګاډرو معلوم کړی چې دی دې ته ایوګاډروز نمبر وایي د 6.023 into 10 power 23 ته، چې دې نه پس ټاپک کې هم موږ دا وو. نو دومره پارټیکلز چې وي د هغې سوره ماس وي نو هغې ماس ته چې هم دی نو مول وایي. نو دا د دې ډیفینیشن یو بل الټرنیټو ډیفینیشن دی. مطلب دا دی چې دوره پارټیکلز راشي او د هغې ماس چې نو هغه به هم دقه ګرام اټامیک ماس وي یا به دغه ګرام مالیکولر ماس او ګرام فارمولا ماس وي. مثال په طور چې 12 ګرام کاربن شي نو الې پکې دوره پارټیکلز وي نو د دوره پارټیکل ماس په کاربن په لحاظ سره 12 ګرام اله راځي چې هغه دومره شي چې دومره پارټیکل شي د کاربن او هغه را یوځای شي هغې ماس چې نه به 12 ګرامي نو اکه ګرام اټامیک ماس ته نه جوړیږي. دغه شان چې دوره مالیکول د اوبو موږ راجمع کړو او ماس یې وکړو نو هغه به 18 ګرامي نو اکه ګرام مالیکولر ماس ته نه جوړیږي. او دومره فارمولا یونټس چې موږ د هغې ماس وکړو هغه به 58.5 ګرام راځي د NaCl دپاره. نو دا دواړه تقریبا یو شان ډیفینیشن دي. نو که دا ډیفینیشن لیکئ که دا لیکئ یا دواړه لیکئ منځ کې ورته موږ آر ولیکو. صحیح شوه. اوس د دې ایکسپلینیشن وضاحت In SI, mole is the unit of amount of a substance. SI څه ته وایي؟ دا وایي سیسټم انټرنیشنل. د یونټو دپاره یو بین الاقوامي نظام جوړ شوی دی چې هغې ته SI وایي. په هغې کې 7 بیسک کوانټیټیز دي. فزکس کې به هم تاسو ویلي. په هغې کې د اماؤنٹ آف سبسټنس چې دی نو دا یو بیسک کوانټیټي ده او د هغې یونټ چې دی نو مول منتخب شوی دی. نو په سیسټم انټرنیشنل کې اماؤنٹ آف سبسټنس یعنی د یو څیز مقدار دپاره چې کوم یونټ سلیکټ شوی دی هغه مول دی. دویم پوینټ کې ما لیکلي دي تاسو وګورئ a dozen contains 12 similar things. په یو درزن کې 12 یو شان څیزونه وي. مثلا موږ وو یو درزن مالټې نو 12، یو درزن کتابونه نو 12 کتابونه، یو درزن پنسلې نو 12 پنسلې. بیا grass contains 144 similar things. grass چې دی نو دا یو تجارتی لفظ دی، تجارت والا استعمالی، خو په grass کې 144 یو شان څیزونه وي. دقه شان a ram contain 500 papers. تقریبا ریم چې کومي د کاغذ دپاره پرنټر باندې چې کوم کاغذ لګي او هغې باندې پرنټ وباسي د هغې ریمونه راځي نو هغې ریم کې تقریبا 500 کاغذونه یو شانې. نو دقه شان هم چې څنګه په یو درزن کې 12 څیزونه دي په ګراس کې 144 دي، په ریم کې 500 کاغذونه دي، نو په دغه شان in the same way هم دغه شان one mole of any substance
contains 6.023 into 10 power 23 similar particle. نو یو مول چې مونږ سو مخلو نو پاغه کې با 6.023 into 10 power 23 یو شان سيزونه دا په مختلفو تجربو معلوم شوي دي. د دې مثال لکه مونږ چې څنګه درزن کې بار او درزن خو په عام دغه کې مونږ پیژنو خپل عام ژوند کې ګراس چونکه استعمال نشته نو هغه نه پیژنو. ریم هغه چې کوم کسان د پرنټینګ کار کوي پرنټ وغیره هغه یې پیژني خو درزن خو مونږ ټول پیژنو کنه. نو چې څنګه درزن کې بار دی کته وای درزن کتابونه نو بارا که درزن مالټې نو بارا که درزن پنسل بارا نو چې یو مول کوم سيزونه ناغي کې بدا تعداد دا 6.023 into 10 power 23. مثلا کوم وو چې یو مول اوبه مالیکول نو هغه کې به 6.023 into 10 power 23 د اوبو مالیکول سي. که یو مول کاربن ایټمز والو نو هغه کې به دومره کاربن ایټمز سي. نو کلیر شو کنه. خدینه پس چې نو ریپرزنټیشن چې دا څه سره ظاهریږي نو د دې د ظاهرولو لپاره دوه طریقې دي. as a quantity it is represented by mole. چې کله کوانټیټي مقداري د یو مقدار دا ظاهري اماونت نو بیا به د دې لپاره مونږه چې کوم ریپرزنټیشن دی ظاهرول دی هغه په ام او ال باندې او ایز ا نمبر بدا بیا مونږه ان سره ظاهرو چې نمبر د پاره استعمالو لکه مونږ چې نمبر اف مولز نو هغه ته مونږه ان علامت لګو. صحیح شو کنه. او ایز ا کوانټیټي چې دا به مونږه بیا ام او ال سره ظاهرو مقدار د پاره. دغه شان چې کوم دی مول ایز ا کوانټیټي مول کوانټیټي هم دا او مول نمبر هم دی. اوس په دې ځان پوه کوي په دې باندې تاسو ته کوېسچن هم راتلی شي. کوانټیټي څنګه دا مقدار څنګه دی. مول از ا کوانټیټي as it shows us mass in gram 1 mole of water is equal to 18 gram. دا 18 ګرام چې دا مونږ ته د اوبو مقدار ښیي دا کوانټیټي ښیي نو دا از ا کوانټیټي ده چې دا مونږ ته مقدار ښیي. 18 ګرام د اوبو مقدار دی. دغه شان کوم وو چې مول از ا نمبر دا نمبر هم دی نو دا څنګه نمبر دی. مول از آلسو ا نمبر. فار ایگزامپل 1 مول واټر چې دی یا 2 مول واټر 3 مول واټر په هغې کې دا 1 2 3 چې دي دا نمبر دي. لکه مونږ وو چې 1 مول اوبه 2 مول اوبه 3 مول اوبه 5 مول اوبه نو دا 1 3 5 چې دا پکې نمبر دي. اوس که چېرې مونږ وو چې 1 مول اوبه 1 مول واټر نو هغه خو مونږ ووایو چې 1 مول 18 ګرام دی. دغه شان کوم وو چې 2 مول واټر نو 2 مول کې به 36 ګرام شي کنه. دغه شان 3 مول واټر نو په هغې کې به موږ سره سوره شي 54 ګرام. نو اوس وخت کې دی دا 18 ګرام دا 36 ګرام دا 54 ګرام دا کوانټیټي ده دا مقدار دی دا موږ ته مقدار ښیي. صحیح شو. او دا 1 دا 2 دا 3 دا پکې څه دي دا پکې نمبرز دي دا نمبرې دي دا تعداد دی. پوه شوئ که نه. دغه شان مونږ دا بل شان هم بیانولی شو چې مول مونږ ته تعداد ښیي. یو تعداد چې څنګه مونږ ووایي 6.023 into 10 power 23 نو مول دا تعداد هم ښیي او مقدار هم ښیي دواړه ښیي. دا تعداد لکه په یو مول کې به دا تعداد هم وي دا مقدار هم وي. دوره تعداد هم یو مول دی او دوره چې دی نو مقدار 18 ګرام هم یو مول دی. نو دا د مول باره کې تفصیلو. اوس نمبر اف مولز مونږ په دې فارمولو معلومولی شو چې کله مونږ ماس ان ګرام را کړی د هغې نه مونږ نمبر اف مول معلومولی شو. نمبر اف مولز از ایکول ټو ماس ان ګرام ډیوایډډ بای مولر ماس. په دې باندې بیا مونږ پر روان لیکچرز کې نومیریکل کوو نو بیا به تاسو پوه شئ. نو مثلا یو عام مثال دی اوبه چې فرض که زوام 90 ګرام دي نو دا به څومره مول شي نو د اوبو 90 ګرام ماس ان ګرام شو او مولر ماس د اوبو 18 دی 90 په 18 تقسیم کا نو نمبر اف مولز دی نه 5 مول راغله. دغه شان مونږه نمبر اف مولز په دې فارموله هم معلومولی شو نمبر اف پارټیکلز ډیوایډډ بای ایوګاډروز نمبر. څنګه چې مونږ ووایو چې په یو مول کې 6.023 into 10 power 23 پارټیکلز دي که نه نو چې مونږ ووایو چې فرض که د 6.023 into 10 power 23 ډبل پارټیکلز دي نو هغه به څومره مولي نو هغه به په 6.023 into 10 power 23 چې هغې ته ایوګاډرو نمبر ان ای سره ظاهریږي په هغې به یې ډیوایډ کو نو هغه به مونږ سره جواب سره ولي چې د هغې په ډبلې نو 2 مولز جواب به ترې راشي. نو دې نه پس چې کوم دی د دې ایگزامپلز نو ایگزامپلز ته تاسو وګورئ 4 ایگزامپل بیلې بیلې کرښو کې مونږ ورکو او 1 مول of 1 مول واټر H2O is equal to 18 ګرام یعنی یو مول اوبه چې دي نو د هغې 18 ګرام وزن.
دا د مالیکولر ماس په طریقه باندې معلومیږي چې د مخکې ویډیوز کې مونږ هغه کړی دی. بیا 1 مول اف کاربن ډای اکساید CO2 44 ګرام راځي، یا 1 مول اف اکسیجن ایټمز چې دی نو 16 ګرام دی، او که اکسیجن مالیکولز دی نو مالیکول O2 وي نو هغې کې بیا 32 ګرام راځي. دقه شان 1 مول سوډیم کلورایډ دا فارمولا یونټ دی، د دې فارمولا ماس دی 58.5 ګرام. دې کې بس اټامک ماس لکه دا اټامک ماس دی، دا دوه مالیکولر ماس دی او دا یو فارمولا ماس دی. نو موږ ویلو چې اټامک ماس، مالیکولر ماس، فارمولا ماس په ګرام کې والو هغې ته مول وي، نو دا د مول اگزامپل شو. امید لرم چې تاسو به د مولو ډیفینیشن د مول په ایکسپلینیشن باندې پوه شوي یئ. تر نیکسټ ویډیوز پورې د الله پامان.